سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون ته خراغلې د خبرونه کې د بوکو حرام مورچلو ته د جګړې لیکت لا چا دا یو ځنګړی ریپورت لرو چې سرتیری پکې د غور پکو پر وړاندې جګړې لپاره روزنه کوي او د دوهمې نړیوالې جګړې د ایرو شویو یاد د بمباری تر ټولو مرګونی هغې شپې او یا کال کې چې نړۍ هیڅ لیدلې نه ده موږ پر توکیو د بمباری د ځای ته ورځو او افغان میرمنې شرایط یې په تیره لسیزه کې ښه شوي خو په سلو کې تر لسو کمې دولتي دندې لري جوړ تازه پیل نن له افریقا کوو په نایجیریا کې سرچینې وایي یو سیمه ایز ځواک یوه ورځ وروسته له هغه د دماساک ښارګوټی بیرته نیولی چې د بوکو حرام اورپکې ډلې پر وړاندې لوی عملیات پیل کړل د بوکو حرام په شاتمبولو د یون څو ورځې وروسته له هغه پیلېږي چې د ډلې په عراق او سوریه کې د اسلامي دولت په نامه اورپکې ډلې ته خپل وفاداري اعلان کړه ګاونډیو هیوادونو نیجر چاد او کامیرون درې واړو نایجیریا ته ځواکونه استولي او بی بی سی ته ځانګړې اجازه ورکړل شوې چې د چادي ځواکونو د روزنې یو پندغالي ته ورشي نن د امریکا د ځانګړو ځواکونو لخوا روزل کیږي او سبا ښایي د چاد دا سرتیری جګړې ته ولاړ شي د فلنټ لاک په نامه عملیات د هغه کلنی تمرین نوم دی چې د امریکا تر مشرۍ لاندې د ناټو همپاله ځواکونو لخوا ترسره کیږي سکال دا روزنه داسې وخت ترسره کیږي چې په سیمه کې د بوکو حرام جنگیالیو پر ضد حملې ته ځواکونه چمتو کیږي زموږ وس ښایي محدود وي موږ ته په کار ده چې تر خپل وسه هڅه وکړو که چیرې زموږ لویدیز ملګري راسره مرسته وکړي او یو ځای شي زه ډاډه یم بوکو حرام ته به د پایلې ټکی کیږدو behind them is going to be the Nigerians are going to do the main assault through the La Africai hiwaduno sakha dali sara yozai shwe khos bay damal dagar tarawuzi de simi hiwaduna istighbarato aw kh taraw ta artya lari waslawal islam pal dali de Nigeriana termali Libya awran de shimal khwata ghazidli di aw la kadal ta pasat ke chili dalkegi we rakhparawi all of us are concerned د لیبیا له بې ثباتۍ موږ ټول اندېښمن یو په تیره بیا چې څرنګه په سیمه کې خبريږي که د بهرنیو جنګیالیو خوځیدنه ده یا د وسلې انتقال چې ګڼ شمېر هیوادونه له خطر سره مخامخ وي لویدیزو هیوادونو د افریقا په دښتو کې سپک ګامې خې دوی هیله لري کوربه هیوادونه به دروند کار په خپله وکړي اوس مهال مانځنې یوازې د تمرین د پای لپاره دي لری ختیستا د جاپان هیروشما او ناګاساکی په اړه مخې ډیر اوریدلې وی خو د دوهمې نړیوالې جګړې تر ټولو مرګون شپه په دې دواړو خارونو کې نه و دا شپه او یا کال مخکې په همدې ورځ پر پلازمینه توکیو تیر شوی و امریکا بی نه وشتلوته کو زرګونه تنه بمونه د توکیو پر ګنمشته لرګین گاوند وورول چې لامل یې د اورلګیدنې توپان کې څه د پاسه سل زره خلک وژل شول د دومره لوی انساني ناورین د پیخه اوس یوازې په نړیواله کچه نه چې آن په جاپان کې ها د نن هم لا یاده وتلې ده د مارچ نه هم 1915 سل بیخ د تینین لټاپو لدرې سبا زیاتې بی نه ویش ډول البته کې د ټوکیو په لور روان شوې د بریدونو لپیل سره سم اتکلنا هرو یو نهایی د خپل ژوند ژغورلو په لټه کې شو خلک له اوره په تیښته و ماشومان یې په شا پورې تړلي وه نور واړه کوچنیان یې څنګ ته ورسره په منډو وه ما ولیدل چې پر شا پورې تړلي ماشومان یې په اور لمبه شول ژر یې میندې پلرونه او نور ماشومان هم د اور په لمبو کې ګیر شول هر یو کس په اور سوځېده په دغه کوچني شخصي موزیم کې د ام 98 ډوله بمونو یو نمونه دا بمونه په ځانګړي ډول داسې ډیزاین شوي وو چې د جاپان لرګین کورونه وسوځوي دغه ښار کې د سهار تر 15 بجو د اور لمبې وي تر هغه وخت هر څه ایره شوي وو ما شاوخوا وکتل لږ تر لږه لس کسان چې د اور لمبو وژلي وه زما د پاسه پراته وه زه مړو کسانو وژغورلم د مړیو پاتې شونې د دغه کوچنی موزیم په یوه پټه خونه کې خول شوي چې عام ولس ورته لاسرسی نه لري دلته د نږدې 115,000 مړو پاتې شونې ساتل شوي دي دغو بریدونو د کیساکوز مور او پلار ووژل دا لا هم قهرېدلې ده ښایي زموږ حکومت د امریکا ناراضه کول نه غواړي
د ټول وژنه وا او لسلو زرو ډیر کسانې ووجل. تر اوسه هیڅ ډول پلټنه نه ده شوې. دا ډیر عجیب هیواد دی. د امریکا د هوایی ځواک قومندان کرټیس لیمی وویل که امریکا جګړه بایللې وای نو دا ښایي د جنګي جرایمو په تور محاکمه شوی وای. خو نن نږدې اویا کاله وروسته دغه ناورین له تاریخه نږدې ایستل شوی. د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې، په ارجنټین کې د چورلکې لوېدو پیښې کې د لږ تر لږه دریو فرانسوي سپورټ ستوریو په ګډون لس تنه مړه شوي دي. دوی د تلویزیون یوه رښتیني پروګرام کې برخه اخیسته. د وژل شویو درې کسان یې یوه کامل موفات وه چې د المپیک سرو زرو مډال یې ګټلی و. بل یې د المپیک سوک وهونکی الکسس واسټن او درېیمه یې د یخ سیالۍ اتله فلورانس ارتاو ده وه. د اوکراین ولسمشر پترو پرشنکو د دې پخلای کړی چې روسي پلوه یاغیانو د دغه هیواد ختیځ کې د جګړې له لومړۍ کرښو لوی شمېر وسلې ایستلې دي. د ښاغلي پرشنکو څرګندونې د هغې ادعا ملاتړ کوي چې یاغیانو د اونۍ پیل کې کړې وه. د زیاته کړه چې د اوکراینیانو هم د توغندیو او درنو وسلو سیستمونه ډېره برخه ایستلې ده. په ایران کې مخکښو ملایانو یو محافظه کاره ملا د هغې ادارې د مشر په توګه ټاکلی چې د دغه هیواد د روحاني مشر ټاکلو او څارلو دنده پر غاړه لري. آیت الله محمد یزدی چې درې اتیا کلن دی او پخوا د قضا مشر و، د خبرګانو یا کارپوهانو جرګې مشرۍ دندې ته په رسیدو کې یې د ایران پخواني ولسمشر علی اکبر هاشمی رفسنجانی ته ماته ورکړې ده. په میانمار کې د ګډوډۍ ضد پولیسو د زده کوونکو لاریون ماتولو لپاره ډنډې کارولې دي. زده کوونکو د پوهنې نوي قانون په وړاندې لاریون کاوه چې په وینا یې اکاډمیک ازادي بندوي. دوی په جنوري کې د دغه هیواد لوی ښار ینګون کې خپل لاریون پیل کړی و، خو په لیپادان ښارګوټي کې پولیسو د نږدې دوو اونیو لپاره مخه ډب کړې وه. په افغانستان کې نوې مشرتابه د چارواکۍ له پایله د ډېر ټټر واه چې حکومت کې به ښځو ته ښه او پوره ونډه ورکوي، خو اوس یې په چارو کې ګډون کمرنګه بلل شوی او ډېرې مېرمنې پرې خوشحاله نه دي. د افغان ښځو چارو وزارت هم له ښځو سره د پوره برخې ژمنو د نه پوره کېدا خبره منلې، خو لکه عبدالله نظامي چې له کابله په خپل رپورټ کې وایي په ټولیز ډول په تیرو لسو کلونو کې د پام وړ بدلون هم راغلی دی. افغانستان کې د ښځو د ژوند خوالی تا تیر څو کلونه پر لپسې کار شوی. له زده کړو ترکاري برخې دوی ته د ازادۍ ویل شوي. نړیوالو مرستندویانو هم میلیونونه ډالر د ښځو د حقونو د دفاع په لاره کې لګولي، د دې لپاره چې افغاني میرمنې وکولی شي خپلو ټولو حقونو ته لاسرسی پیدا کړي. خو هغه څه چې د دې هیواد میرمنې پرې خوشحاله نه دي، په حکومت کې د دوی د ونډې خبره ده. منګه ډیر مبارزه او ډیر هغه کورونه کړی د خزو په حق له امادالس کاله وشو چې هر څومره فعالیت هر څونه هغه کو چې دغه حق خزو ته ورسیږي او دولت کې دوی سهم ولري، مګم تر اوسه پورې دغه ژمنې چې دولت کړی د اوسه پورې هیڅ پوره شوی نه دی. په حکومت کې دننه هم دا منل کیږي چې تر اوسه د خزو برخه په نظام کې هغه څه نه ده چې وربندې حساب وشي. حضور ګسترده زنه را داشتیم. د افغانستان د خزو چارو وزارت وایي اله لس سلنه ونډه په حکومت کې د میرمنو ده. طبق سروی که اداره احصایی مرکزی انجام داده صرف 10% زنها در حکومت. هغه سروی چې د احصایی مرکزی اداره کړي یوازې 10% ښځې د حکومت په رهبری کې دي او 20% نورې په ملکی خدمتونو بوختې دي. که تیر حکومت ته وګورو، درې وزیرانې او 15 مینانې د نارینه په پرتله ډیره لږه برخه ده. د نه پرمختګ نیوکی به وي، خو په ډیرو برخو کې د ښځو د ژوند بڼه اوښتي. دا په کابل کې د خزینو لپاره ځانګړی شوی بازار دی. په ټولیز ډول ډیر له وروستیو بدلونونو خوښ دي، خو که خبره په حکومت کې د ښځو د ونډې وي، ولسمشر اشرف غنی ژمنه کړې چې په خپله کابینه کې به څلورو میرمنو ته ځای ورکړي، هغه څه چې د ډیرو د هرکلي وړ ګرځېدلي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، کابل. د لوبو او سپورت خبرونه کې لومړی کرکټ چې په خوانای اتل هند نړیوالو سیالیو کې آیلند ته په 2 وکټو ماته ورکولو منځلوبې ته لار موندلې ده. د هند شیکر دوان له لوري سلیزه د نیوزیلند هاملټن د لوبه کې پریکنده ثابته شوه. آیلند که څه هم ماته وخوړه، خو ټوله هیله یې له لاسه نه ده ورکړې، او که د یکشنبې په ورځ یې پاکستان ته ماته ورکړه او یا یې ترې یوه نمره ترلاسه کړه، نو منځلوبو ته پرې وتلی شي.
په فوټبال کې بیا تیر شپه د مانچستر یونایټډ لپاره د نهیلی و چې دا موسم یې پکې د کومې اتلولۍ ګټلو رښتینی فرصت له لاسه ورکړ. دوی پر خپل کور د اف اے کاپ اتلولۍ منځلوبه د ارسنال پر وړاندې 2-1 وبایلله. د یونایټډ پخوانی بریدګر ډانی ویلبک مخکې له هغه ګټونکی ګول وکړ چې کوربه لوبډلې د انجل دی ماریا له شالو وروسته په لسو لوبغاړو لوبېده. مخکېنی اتل ارسنال به اوس په نیمه پای لوبه کې له برډفورډ او یا هم له ریډنګ سره مخامخېږي. او بیا هم فوټبال چې د ریال مدرید روزونکي کارلو انچلوټي پکې هوټ خوله چې د جرمني شالکا په وړاندې به د اتلانو لیګ نننۍ سیالۍ کې د خپل اړخ لوبډله کې بدلون نه راولي. پر ریال مدرید نیوکه شوې چې په تیرو دوو لوبو کې له پرانستې لوبې ګول نه دی کړی. د نن نورو لوبو کې بیا د سویس بازل چې د پرتګال پورتو سره مخامخېږي منځلوبو ته د لومړي ځل لارموندنې هیله لري چې لومړۍ لوبه یې پکې یو برابره کړې ده. اوس هم کالیفورنیا ته چې د ټکنالوژۍ لوی شرکت اپل پکې تیره شپه خپل نوی تولید رایستلی چې دوی هیله لري پر نړۍ به توپان راولي. یو ځیرک ساعت چې د آیفون تر څنګ به کار کوي. اپل یې د بای جزئیات ورکړي او هم دا چې چیرې ترلاسه کېدای شي او څه ډول اپونه به پکې وي. ځینې دا پوښتي چې اپل به بیا وتوانی خلکو ته د یو داسې څه پیرلو قناعت ورکړي چې دوی ورته پر خپله اړتیا نه پوهېدل. د نړۍ تر ټولو شتمن شرکت اپل په دې هیله دی چې دا نوي توکي به نورې پیسې هم ورته وګټي. دا ګړی د اپل بالکل نوی تولید دی او له آیپد څخه 15 کاله وروسته راوځي. د اپل شرکت په دې باور دی چې یو ځل بیا یې داسې څه تولید کړي چې خلک یې له اړتیا نه له نه و خبر. د نورو ځیرکو ګړیو په پرتله یې بیه لوړه ده. د سرو زرو ماډل به یې 20,000 ډالره بیه ولري. خو د اپل ګړۍ څه کولی شي؟ له آیفون سره باید وصله شي چې کار وکړي. بیا تاسو کولی شئ زنګ ځنې ووهئ، لیکنیز پیغامونه او برېښنالیکونه په مړوند کې وګورئ. ګړۍ د ګرځنده بټوې په توګه د پیرودنې لپاره کارېدای شي، خو تر اوسه یوازې په امریکا کې دا کار کیږي. همدارنګه ستاسو روغتیا او سلامتیا څارلی شي. همدارنګه شرکت خپل پلان څرګند کړ چې د آیفون او ګړۍ نه لاسته راغلي معلومات د روغتیا څیړونکو ته برابر کړي، پرته له دې چې د اپل شرکت دا معلومات وویني. تیره اونۍ د بارسلونا ښار د نړۍ ګرځنده موبایل په غونډه کې د ځیرک ګړیو بیلابیل ډولونه وښودل شول. فکر کوم فرصتونه ډېر دي. په راتلونکي دوه کلونو کې به که لس یا سل میلیونه نه وي، لږ تر لږه په میلیونونو ساعتونه به د خلکو په لاس شي. زما په اند اپل یو لوی شرکت دی او وړ سیال دی او بې له شکه په زړه پورې څه به بازار ته وړاندې کوي. خو د لندن په کارني بي سړک کې مو وموندل نننی ځوانان ګړۍ نه په لاس کوي. اپل ته په کار ده چې د خلکو ټلیفون ته د کتلو عادت مړوند کتلو ته واړوي. ټکنالوژي کې د اپل نوې پنځونه او په تلو تلو کې چین ته ورځو او د یو ماشوم زیږیدو عجیبه پیښه ګورو. کیسه د سپرلۍ په یوه بس کې شوې چې خلکو پکې د یوه هلک په زیږیدو کې مرسته کړې ده. پیښه د چین ختیځ ججیانګ ولایت کې شوې چې د بس امنیتي کامرو پکې د هغې شیبې انځورونه اخیستي چې د یوې میندوارې ښځې د ماشوم زیږولو وخت راورسید. او د نور سپرلۍ پام یې ورواړوه. د نیکمرۍ خبره خو دا وه چې په بس کې درې روغتیا پالان هم وو او ماشوم بیا په خوندي ډول وزیږید. دا خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. که دا خبرونه مو خوښ شي بیا غوړی وی ګوري. زموږ دا نور خبرونه د څلور ساعتونو لپاره زموږ پر پاڼه کتلای شي. بی بی سی پښتو ټکای کام د افغانستان او د نړۍ د حالات په اړه پکې تازه خبرونه ترلاسه کولای شي. بی بی سی پښتو پاڼه ته ورشي، ویډیوګان پکې کتلای شي او فیسبوک او د غرض د بی بی سی د جرنالیزم پوهنځي ځانګړې پاڼه او د بی بی سی پښتو په فیسبوک پاڼه هم در سره کتلای شي. خبرونه هم دومره وه. تر بلې چې هر چوری وي علامه مالشه.